تند اغستیم خوشکل لوبنیشت ده دا سنگ چل ده ټول ژوند دې څوک مړ نشته ده تند اغستیم خوشکل لوبنیشت ده دا سنگ چل ده ټول ژوند دې څوک مړ نشته ده زما غربت مال پزړو په خله لاسی خې ده غنی دانه چې زما مینې تزړه نشته ده زما غربت مال پزړو په خله لاسی خې ده غنی دانه چې زما مینې تزړه نشته ده دا خو قسم ده لکه لاسو کې سر اور را کوي کلی گاون کې چې څوک ستاره لپی غور را کوي دا خو قسم ده لکه لاسو کې سر اور را کوي کلی گاون کې چې څوک ستاره لپی غور را کوي زه په مثال د قافیه ته په مثال د ردیف د محبت غزل کې دا خبره زور را کوي زه په مثال د قافیه ته په مثال د ردیف د محبت غزل کې دا خبره زور را کوي او ته چې راوګوري په مینا او مسکی شراته ته چې راوګورې په مینه او مسکۍ شراته ارمانه دا مې دې زخمي زړه له ټکور راکوي او یو غزل بوګم جو زه چې وګورم تاله واله دوران ته نو په خوله هسې خیرې کوم انسان ته زه چې وګورم تاله واله دوران ته نو په خوله هسې خیرې کوم انسان ته که تفسیر د محبت څوک قتل غواړي نو د غم ډیوې دې بلې کړې بیا ځان ته که تفسیر د محبت سو قتل غواړي نو د غم ډیوې دې بلې کړې بیا ځان ته په یوه قطره کې ټول دریاب را بند کړي حق حیران شمه خبرو د جانان ته په یوه قطره کې ټول دریاب را بند کړي حق حیران شمه خبرو د جانان ته او ګرانه ته چې څوک په ځمکه باندې ګورې هغه خلک خو ختلي دي اسمان ته ګرانه ته چې څوک په ځمکه باندې ګورې هغه خلک خو ختلي دي اسمان ته او نن به تا سره څو ښکلي کینوما نن به تا سره څو ښکلي کینوم نن به ګورم ناسح ستا ایمان ته او چې د جنگ دا سرو ورونه ترېنه مړه شي دعاو کې زما خوږ افغانستان ته او په پیکه ژوندون کې رنګ به یې پیدا شي په پیکه ژوندون کې خوند به یې پیدا شي که مې وخاندل یو ځلې خپل ارمان ته.